پښتو کې یو کلام وایم نو امید ساتم انشاءالله چې د ضلع پټګام غیرتمند خلک د ختم نبوت حوالې سره بالکل کمپرومایز نه کوي ټول لاسونه اوچت کړئ نعرې وکړئ نعرې تکبیر تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت جزاكم الله هر شيء باندې بلاس مشرفه حضور صلی الله علیه وسلم سره د محبت اظهار کوي شاعری کې ختم نبوت لتاسا محمدیما زاد یو بندیما سوچ باندې لا سوچ سبحان الله شنبه ساتما بخبر سر بدی غازی یما زاد یو بندی یما زاد شیخ الهند مدرسی گلاب یما زاد مدنی سیاست بین قلاب یما زاد شیخ الهند مدرسی گلاب یما زاد مدنی سیاست بین قلاب یما فکر د الیاس مدایم تبلیغی یما زاد یو بندی یما پورا می خپل لاس اوچت داسې نه دا د ختم نبوت هم معامله ده فکر د الیاس